تازه خبر کابل کې په یو روغتون وسلوال برید شوی. چارواکي وایي په روغتون کې په برید کې 19 کسان وژل شوي دي. دوستانو ویډیو را سره تر پای وګورئ. که چېرته مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړئ، چینل هم سره سبسکرایب کړئ. په کابل کې نن پر یو روغتون وسلوال برید کې 19 کسان وژل شوي او 50 نور ټپیان دي. د طالبانو یو چارواکي وویل چې جګړه د ټولو بریدګرو په وژلو پای ته رسېدلې ده. هغه وویل چې په روغتون نننۍ حمله په یو ځوانمرګي برید پیل شوه. دا خبر د افغانستان د عامې روغتیا وزارت یو چارواکي وروسته له هغې د فرانسې خبري اژانس ته وکړه چې طالبانو په کابل کې د 2 چاودنو پخلی وکړ او عیني شاهدانو بیا وویل چې تر چاودنو وروسته وسلواله نښته رامنځته شوه. یو روغتیایي چارواکي د خپل نوم په نه ښودلو سره د فرانسې خبري اژانس ته وویل 19 جسدونه او شاوخوا 50 ټپیان د کابل روغتونونو ته انتقال شوي دي. تر دې مخکې په ورکړو شوو رپوټونو کې ویل شوي چې 2 چاودنې د سردار محمد داود خان 400 بستریز روغتون په دروازه کې وشوې چې تر هغه وروسته د داعش ډلې 100 تنه وسلوال روغتون ته داخل شول او هلته د میشتو امنیتي ځواکونو سره یې جګړه پیل کړه. په کابل کې د سردار محمد داود خان پر روغتون په 2019 میلادي کال کې هم وسلوال برید شوی و چې درنه مرګ ژوبله یې اړولې وه. د طالبانو یو چارواکي ویلي چې نن د کابل نننی برید د یو ځانمرګي بریدګر او یو شمېر وسلوالو لخوا شوی دی. یاد کس چې خپل نوم یې نه دی ښودلی د فرانسې خبري اژانس ته وویل دغه برید د یو ځانمرګي بریدګر چې په موټرسایکل سپور و د روغتون په دروازه کې په ځان پورې تړلي چاودېدونکي توکي په اچولو سره پیل شو. هغه زیاته کړې چې جګړه پای ته د رسېدو او ځانمرګي ټول وژل شوي دي. دوستانو زموږ خبر تر همدې ځای و. د لا زیات معلومات لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. مننه.